ستړي مشه وخت مو په خیر. دا شمشاد دی او تاسو دا وبجو یو ساعت خبری ټولګه ګورینن. یک شنبه د تلیا میزان څلر وشتمه او د اکتوبر 14 نیټه ده. په دې یو ساعت خبری ټولګه کې مو له سیاسي، امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو او تحولاتو هم خبرو. پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. د یونما نوې مشې چارواکو سره لیدلې. د نجونو پر زده کړو نړۍ سره تعامل د بحث مهم مسایلو. پالیسی و سیاست طالبان به ای حد باشه که بتانه در قدم نخست یونما را کنار بده. د افغانستان ستونزې نشي حل کولی. د مجازي سیاسي خوځښتونو په اړه نظرونه ویشلي دي. تر هغه چې د دوی موخې واضح نه وي، په یو چتر د راټولېدو احتمال یې نشته. او دوی اکثره یوازې د یو ناسالم رقابت په پایله کې د شخصي موخو او امتیاز ترلاسه کولو لپاره دغسې فعالیتونو ته مخه کوي. د ښوونیز بهیر ځنډ افغانان ناهیلي کړي. اسلامي امارت د نصاب له سمون او بدلون وروسته ښوونځي پرانیزي. چیر یو خور د مکتب څخه ابتدا زده کړه ونه کړي، هغه نسي کولی چې هغه ډاکټره جوړه سي یا هم معلم جوړه سي. هغه ته روحي فشار ورته پیدا سوی په کور کې، ځکه چې نسي کولی مکتب ته لاړ سي. او زما یوازینۍ غوښتنه له اسلامي امارت څخه همدا ده چې هغوی اجازه ورکړي خوندو ته. او چین وایي د تایوان په موضوع کې به له زور کار واخلي. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. د یونما نوې مشرې د بهرنیو چارو سرپرست سره پر بانکي سیستم د نجونو پر زده کړو نړۍ سره د افغانستان په اړیکو خبرې کړي. دا د سرپرست حکومت چارواکو سره د یونما د نوې مشرې لومړۍ ناسته ده چې ترسره کیږي. افغان لوري ژمنه کړې چې د ټولو شته ستونزو لپاره به خپلې هڅې کوي او ډاډ یې ورکړی چې هر څه به عادي حالت ته ګرځي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سیاسي استازي روزا او تنبایوا په رسمي ډول خپله دنده د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی سره په لیدنه پیل کړه. په دغه ناسته کې دواړه لورو د افغانستان د روان وضعیت پر سر خبرې کړي دي. د ملګرو ملتونو مرستندویه ماموریت یو نامه پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې روزا له متقی سره د همکاریو سربیره د باور جوړونې، بانکي سیستم او د ټولو افغانانو لپاره د زده کړو د زمینې برابرولو پر سر خبرې کړي دي. د ملګرو ملتونو استازي روزا اوتنبایوا په خپل لومړی ناسته کې د افغانستان د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر متکی سره د همکاریو لپاره پر یو لړ مهمو موضوعاتو خبرې وکړې. دواړو لورو د باور جوړونې، بانکي سیستم، د ټولو لپاره په ځانګړي ډول د انجونو لپاره د تعلیم پر سر بحثونه وکړل. د اختلافاتو سربیره دوی د افغانانو په خاطر د افغانستان او نړیوالې ټولنې د نږدېوالي پر اړتیا موافقه وکړه. ورته مهال د بهرنیو چارو وزارت ویاند هم پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې امیر خان متکی د یونما له نوې مشرې سره په یو لړ موضوعاتو بحثونه کړي دي. عبدالقهار بلخي ویلي چې متکی د لکونو، هلکانو او نجونو تعلیم ته اشاره کړې او د ستونزو د حل ډاډ یې ورکړی دی. د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقی سره په کابل کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ نوې مشرې اغلې روزا اوتنبایوا وکتل. سرپرست وزیر متکی خونیز بهیر ته په اشاره وویل چې دمګړی سلګونه زره هلکان او نجونې په خوندي چاپریال کې په زده کړو بوخت دي. د بهرنیو چارو وزیر د یونما نوې مشرې ته ډاډ ورکړ چې ټولې ستونزې به واري شي. په یاده ناسته کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر په داسې حال کې د نجونو د زده کړو خبرې کړې چې له اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ ښوونځي تړل شوي دي. دا چې یونما د افغانستان او نړۍ ترمنځ د اړیکو یوه نقطه ده او د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو کې مهم رول درلودی شي، نو غوښتنه دا ده چې سرپرست حکومت د خپل بهرنی سیاست واضح کړي او د یونما باور دې ترلاسه کړي. در مسلې په رسمیت شناختل افغانستان هم میتونه جان قناعت بده، د صورت کې پالیسی و سیاست طالبان به ای حد باشه که بتانه در قدم نخست یونما را قناعت بده. دو صورت میتونه که مثلا یا پالیسی سیاست خارجی طالبان واضح و روشن باشه، میتونه و یه دفتری اونه بودن یه دفتری اونه ما در کابل یک مصریت و مفیدت و ارزش خاص خود داره. دا نړیوال باور خبرې داس محال کیږي چې د اسلامي امارت د واکمنۍ څوارلس میاشتې پوره کیږي، خو لا یې نړۍ ته قناعت نه دی ورکړی او د هغوی اندېښنې په ځای پاتې دي.
دا اسلامي امارت لخوا په خزو وروستي محدودیتونه او لاشپګون ټولګي پورته د نجونو د ښوونځیو تړل هغه څه دي چې ورځ سربلې د افغانستان او نړۍ ترمنځ واټن زیاتوي. په بهر کې د طالبانو پر ضد راپورته شوي سیاسي ډلې ملي محور اجنډا نه لري. کارپوهان وایي نوي آنلاین خوځښتونه د هغه چا په لاس کې دي چې د افغانستان د بحران لامل شوي او واضح موخه هم نه لري. ټینګار دا دی چې ښکیل دې له ناسم رقابت لاس واخلي او د افغانستان په حق کې دې مسؤولانه چلند خپل کړي. پر افغانستان د طالبانو له حاکمیت یو کال وروسته اوس بهر کې هغه څیری ځانونه د سیاست میدان ته بیا جوړوي چې شل کاله د افغانستان بهرنۍ او کورنۍ سیاست لوباو او په واک کې وو. خو واک ته د طالبانو له رسیدو سره سم له افغانستانه بیلابیلو هیوادونو ته ووتل. د دغو سیاسي حرکتونو په اړه نظرونه ویشلي دي، خو باور کیږي چې تر شا د سیمې استخبارات او لویدیځ هیوادونه لاس لري. یو محور د حنیف اتمر او معصوم ستانکزدي چې په لندن کې تشکیل سو، دا په خوانی استخباراتي خلک دي، د سی آی سره نږدې اړیکې لري، د په خوانی رژیم پر اچ پکولو کې مهم رول درلودي او د داعش سره هم د داعش پر راپورته کولو کې هم مهم رول ولوبوي. دا شتمن خلک هم دي او د سی آی او نورو استخباراتو سره نږدې علاقه لري. بل ډول د مسعود او محب ده، دا ځوانان دي، ماشومان دي، اماتور دي، دوی په سیاست کې صرف د ځان شهرت غواړي او شایي هم تر ډېر هغه پورې استخباراتو سی آی ای او نورو سترګه کورتوالی دي چې ځانونه سره منظم کوي، موږ ستاسو سره کومک کوو، مګر جدي خلک نه دي. درېمه ډله هغه پخواني زاړه ګناهکاران دي، هغه جنګسالاران دي چې په ترکیه کې دي، دا دوستم دی، محقق دی او داسې نور دی، هغوی د کار اولیدلی دي. په تیرو شلو کلونو کې د دې ډول حرکتونو په تړاو تجربه داده چې د امتیازاتو په بدل کې خواږه ملګري یو له بل جلا شوي دي. خو د طالبانو لکلک دریس کاری چې دوی به تیار نشي د پیسو او امتیازاتو په بدل کې له دې چیرو سره معامله وکړي. د کارپوهانو باور داده چې دا ډول خوځښتونه ملي اجنډا نه لري او پایلې هم ښې نه دي. د افغانستان غمیزې، د افغانستان بحران ته په کتو چې دا خارجي او داخلي ابعاد لري او په افغانستان کې استخباراتي او پراتیپی جګړې دوام لري، زه فکر نه کوم چې یو ګوند به د افغانستان د مشکلاتو د حل لپاره کار وکولای شي تر څو چې یو پراخ سرتاسري ائتلاف یا خوځښت رامنځته نشي. اسلامي امارت مشرتابه ویلي دي چې پخوانی چارواکي یوازې افغانستان کې اوسېدای شي خو حکومت ته راتګ ناشونی دی. خو له دې ټولو مخالفتونو سره سره څه کېدای شي چې ټول په یو ملي محور راټول او افغانستان له سیاسي ستونزو رابهر کړي؟ هر افغان حق لري چې د خپلې سیاسي نظریې لپاره له ګوند یا هم د ټولنې له سټیج څخه استفاده وکړي. ولې هغه خوځښتونه او ګوندونه چې په دې وروستیو کې اعلانېږي متاسفانه د اکثرو یې موخې واضح نه دي او ځینې خو یې حتی هغه پخواني جګړه ماران او جنګ سالاران دي، ځکه نو تر هغه چې د دوی موخې واضح نه وي په یو چتر د راټولېدو احتمال یې نشته او دوی اکثره یوازې د یو ناسالم رقابت په پایله کې د شخصي موخو او امتیاز ترلاسه کولو لپاره دغسې فعالیتونو ته مخه کوي. د نو آنلاین خوځښتونو په تړاو ټولنیزو رسنیو کې هم خلکو مخالفت ښوولی او پخوانۍ چیرې د افغانستان د ویجاړۍ لامل بللی دي. طالبانو تر اوسه پورې د نوو ایتلافونو په تړاو څه نه دي ویلي. دا ایتلافونه د خبرو اترو له لارې افغانستان کې بدلون ته لیواله دي. له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي پرانیستل کېږي. اسلامي امارات وایي د نجونو لپاره پر جلا ښوونځیو معیاري درسي سیستم پر رامنځته کول او د نصاب په سمون کار روان دی. ذبیح الله مجاهد په ترکیه کې د دینی عالمانو په ناسه کې دا هم ویلي چې په دې کار کې چې د خپلو ولسونو ذهن د نجونو ښوونځیو له مخالفت راواړي. خو ولسونو تل د نجونو ښوونځیو پر پرانیستي ټینګار کړی او اوس هم له حکومت غواړي چې د نجونو ښوونځیو دروازې پرانیزي او نور د خونیز بهیر نه زنډي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په ترکیه کې د دینی عالمانو ناسې ته په وینا کې ویلي چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو تړل شوي ښوونځي به هرومرو پرانیستل کېږي.
مجاهد په خپلې وینا کې ویلي چې اوس پر دې کار روان دی چې نصاب ته سمون ورکړي، ښوونځیو ته د نجونو د تګ راتګ لپاره تدابیر ونیسي، جلا ښوونیز او معیاري سیستم رامنځته کړي. مجاهد زیاته کړې چې له دغو هڅو یې موخه دا ده چې د خپل ولس ذهن د نجونو له زده کړو سره له مخالفت راوګرځوي. نجونو پر مخ به تر شپږم ټولګي پورته ښوونځي حتمي خلاصیږي. موږ د هغوی د نصاب په سمون د تګ راتګ لپاره د ترانسپورټي وسایلو په چمتو کولو او د هغوی لپاره د جلا ښوونیز او معیاري سیستم په جوړولو بوخت یو، تر څو وتوانیږو خپل ولسونه ذهنن د نجونو د زده کړو د مخالفت څخه راواړوو. خو اوس نیوکه دا ده چې ولس د نجونو له زده کړو سره مخالف نه دی او نه هم ښوونځي د ولس له لورې تړل شوي دي. افغان ولس تل د خپلو بچیانو پر زده کړو ټینګار کړی دی. ولسونه هم د علم زده کړه فرض ګڼي او زیاتوي چې نه غواړي خویندې او میندې له زده کړو بې برخې وي. د دوی غوښتنه دا ده چې نور دې د ښوونځیو دروازې د افغان نجونو پر مخ پرانستل شي. اسلامی امارت مسئولینو په دې برخه کې وعده وکړي چې جر تر جره به د نجونو د ښوونځیو دروازې خلاصې کړي، خو لا تر اوسه دغه خبرې ته د عمل جامه نه ده ورغوستل شوې. د اسلامی امارت له چارواکو مو غوښتنه دا ده چې په دې برخه کې جدي اقدام وکړي او د نجونو پر مخ باندې د ښوونځیو دروازې خلاصې. امارت اسلامي مخوایم کې علم کې از فرض است، ما نمیخوایم که خواهر ما، مادر ما، همشهری هر مسلمان که است به سواد بانه، که خواهر ما مسافر، خواهر ما یا همسر ما که است باید هر علم که است برش فرض است باید علم بیاموزه. باید ما از امارات اسلامی را میخوایم که مکتبای دخترها را به زودترین فرصت برای دختران باز بکنند، که چون دخترها است که هم دکتر میشن، نرس میشن. اسلامی امارات څخه مو غوښتنه ده چې په ټول هیواد کې په یو ډول په یو سان جونو ته ښوونځي پرانیزي او تر څو هغه زده کړې وکړي او په هیواد کې دغه د بې سوادۍ کچا صفر ته راټیټه شي. نو د اسلامي امارت نه مغوښتنه دا ده چې د خزینو په وړاندې باندې مکتبونه خلاص کړي تر څو موږ خویندې او میندې بې سواده پاتې نه شي. په ورته مهال له شپږم ټولګي پورته خزینه زده کوونکي خواشینی دي چې له ښوونځیو ګرځول شوي. دغه زده کوونکي له اسلامي امارت غواړي چې نور د دوی د زده کړو وخت نه ضایع کوي او ښوونځیو ته دې د تګ اجازه ورکړل شي. خواست ما از امارت اسلامی و دولت کنونی است که محدودیت هایی را که بر سر راه زنان و دختران ایجاد کردن آن را بردارن و بگذارن تا دروازه های مکتب باز شود و دختران هم مانند برادران افغان خود به علم و تحصیل خود ادامه بدهند، که آموختن علم یک فرض الهی است. بالاخره بهانه های مختلفی که در رابطه با شدن در مکاتب از سوی امارت اسلامی بیان می شد که حداقل یک مدام و الا یک سال را طول کشید، بالاخره بتانن به یک نتیجه مطلوب امارت اسلامی برسن و از حق آموزش بنوان در افغانستان بالاتر از صنف ششم حمایت بکنه. د نړۍ دینی عالمان د ترکیه په ناسته کې اسلامی امارت غوښتي چې په افغانستان کې د نجونو ټول ښوونځي دي پرانیزي او د نجونو د زده کړو پر وړاندې پراته خنډونه دي لرې کړي. لا د استراحل مند کې خزینه محاصلینی د لوړو زده کړو له درېدو ویره لري. دغه خزینه محاصلینی وایي که چیرې تر شپږم ټولګي پورته نجونو ته د زده کړو اجازه ورنه کړل شي نو لرې نه ده چې د لوړو زده کړو روان بهیر ودرېږي. د هلمند خصوصي پوهنتونونو مسؤلین هم ورته اندېښنه لري او له اسلامي عمارت څخه د دغې ستونزې د حل غوښتنه کوي. که څه هم هلمند کې د افغانستان د نورو ولایتونو په څیر د نجونو لوړې زده کړې روانې دي، خو د دغه ولایت ښځینه محصلینې له اسلامي امارت څخه تر شپږم پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو پرانیستل غواړي. شفیقه او نسرین د یو خصوصي پوهنتون محصلینې دي. دوی اندېښنه لري که تر شپږم پورته د نجونو پر مخ ښوونځي بند پاتې شي نو لرې نه ده چې د نجونو لوړې زده کړې هم راتلونکي کې په دغه ولایت کې صفر شي. هغه ایجاب چې اسلامي شریعت کړی هغه مو منلی هم دی پر ځان باندې، او فعلا اوس مهال چې کومې دروازې د مکتبو د افرادو پر مخ باندې تړل شوي دي فعلا کېدای نه شي په راتلونکي کې چې دوی خپل زده کړې ادامه ورکړي. که چیرې یو خور د مکتب څخه ابتدا زده کړه ونه کړي هغه نشي کولی چې هغه ډاکټره جوړه شي یا هم معلم جوړه شي. ګلسیما ورنګینه د طب پوهنځي هغه دوی محصلینې دي چې د ښځو زده کړې خورا مهمې ګڼي. دوی په دې باور دي چې د نارینه په څیر افغان ټولنه لوستې ښځینه قشر ته هم جدي اړتیا لري چې باید پاملرنه ورته وشي. هغه ته روحي فشار ورته پیدا شوی په کور کې ځکه چې نسي کولی مکتب ته لاړ شي. اوس ما یوازینۍ غوښتنه له اسلامي مالک څخه همدا ده چې هغوی اجازه ورکړي خوندو ته، ځکه افغانستان چې دی یوازې دا نه دي چې د موږ څنګه چې ویلي دي ښځه او نر چې دی هغه برابر دي.
نو افغانستان چې دی اوس په نارینه باندې درېدل نه درېدل نه سي نو په دې کې چې دی شته چې دی هغه هم برابر باندې ورسولې په ورته وخت هلمند کې د خصوصي پونتونونو مسولین هم لشپګم پورته د نجونو پر مخ د خونځې ولتل کېدو څخه اندېښنه لري. دوی وایي د تیر په پرتله د ښځینه محصلینو جذب لږ او کمرنګه شوی دی. د دوی په وینا لامل یې دا ده چې له دولسم ټولګي څخه د لیسې دورې نوې ښځینه فارغانې نشته او که چیرې دا چاره دوام وکړي احتمال لري چې د نجونو د لوړو زده کړو روان بهیر هم صفر ته راټیټ شي چې په دې سره باید خصوصي پوهنتونونه هم له لویو اقتصادي ننګونو سره مخ شي. مکتبونو دروازې تړلې د بلې خوا څخه نه راته راځي خو د همدغه مکتبو څخه فارغېږي بیا موږ ته د لوړو زده کړو لپاره موږ هغه جذبو هغوی ته د لوړو زده کړو زمینه سازي کوو نو د ښوونځي دروازې چې تړلې بیا محصلین موږ د کوم وکړو د لوړو مکاتبو د لوړو صنفونو دروازې د خوندو پر مخ باندې بندې وي. معلومه خبره ده طبیعي خبره ده چې د خوندو اشتراک ډېر کم وي یا به بیخي وینه دا خو معلومداره خبره ده چې د لیسې دورې نه یعنې د دولسم ټولګي څخه فارغان نوي پوهنتون ته د تعلیم لپاره ښځینه خاصتا هغوی لاره نشي موندلی او دا به ټکنۍ سي. د یادولو ده چې افغانستان لومړنی هیواد دی چې پکې د اسلامي امارت تر بشپړ حاکمیت وروسته تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي تړلې پاتې دي. بشری مرستې په دوامداره توګه نشي کولی چې په اقتصادي بیارغونه کې مرسته وکړي. د اسلامي امارت مسؤلین وایي چې په هیواد کې د ګڼو بهرنیو مرستندویو یا بنسټونو په ځانګړې توګه د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې له لورې شاوخوا 112 پروژې عملي شوي دي، خو دوی زیاتوي چې د هیواد د زیربنایي پروژو د عملي کولو لپاره اړتیا ده تر څو نړیوال لا ډېره مرسته او پانګونه وکړي. یو شمېر اقتصادي شنونکي بیا ټینګار کوي چې حکومت دې په کور دننه سترې پروژې عملي کړي. په تیرو شلو کلونو کې د بهرنیو مرستندویو بنسټونو او هیوادونو لخوا په بیلابیلو برخو کې د میلیاردونو ډالرو په ارزښت پروژې پلی شوي، خو د تیر نظام له سقوط سره نړیوالو له افغانستان مخ واړوه او ګڼې پروژې نیمګړې پاتې شوې. خو په تیرو شاوخوا دوه کلونو کې یوازې د یو اس ای آی دی یا د امریکا د نړیوالې پراختیایي ادارې لخوا په هیواد کې 112 پروژې د 120 کورنیو او بهرنیو ټولنو او مؤسساتو لخوا په بیلابیلو برخو کې عملي شوې دي. په افغانستان کې د امریکا د نړیوالې پراختیایي اداره یا یوسیټ له تاریخه په 2020 او 2022 کلونو کې په مختلف سکتورونو کې لکه د کرنې او مالدارۍ، روغتیا، ښوونې او روزنې، له پیښو سره د مبارزې او د ټولنیز مسؤلیت په برخه کې 112 بشردوستانه مرستو پروژې په بیلابیلو ولایتونو کې د 120 داخلي او بهرنیو غیر دولتي موسسو لارې پلی کړي. د اقتصاد وزارت ویاند که څه هم د بهرنیو هیوادونو او بنسټونو له بشري مرستو ستاینه کوي، خو زیاتوي چې نړیواله ټولنه باید د افغانستان اقتصاد په بیارغونه کې نورې هلې ځلې او مرستې وکړي. ما از کمک های بشردوستانه جامع جهانی استقبال می نماییم، اما کمک های بشری نمی تواند سبب بهبود وضعیت اقتصادی مردم در دراز مدت گردد. ایجاب می نماییم تا جامعه جهانی برای تقویه بنی اقتصادی کشور ما در توسعه زیرساخت های اقتصادی و اجتماعی همکاری نموده تا سبب بهبود وضعیت اشتغال، آموزش، صحت، کاهش فقر و رفاه اجتماعی گردد. شرایط و طبقاتو لپخوا څخه اوس په هیواد کې پانګونې ته ښه فرصتونه رامنځته شوي او غوښتنه داره چې ملي پانګوال او نړیوال بنسټونه دې د هیواد په اقتصادي بیارغونه کې پانګونه وکړي. اقتصاد پوهان وایي چې حکومت په کور دننه هم په ځینو برخو کې اړین ګامونه اوچت کړي او خلکو ته د کاري زمینه برابره کړي. اوږدمهاله اقتصادي پروژو لپاره د افغانستان حاکم نظام باید په لومړي قدم کې په عادنو باندې تمرکز وکړي، ځکه د هغه تولیدات د 1 کال نه تر 5 کالو پورې نتیجه ورکوي او هغه په اقتصادي ډګر کې کولی شي چې د افغانستان د اقتصاد په بیارغونه کې مثبت تاثیرات ولري. تر څنګ کولی شي په هغه پروژو باندې چې د تېر حکومت څخه نیمګړې پاتې دي او یا هم د هغوی په پلانونو کې وو په هغوی باندې تمرکز وکړي. په تیرو شاوخوا دوه لسیزو کې د هیواد زیاتې برخې په ځانګړې توګه اقتصادي سکتور د بهرنیو مرسته کوونکو هیوادونو په مرستو راڅرخېده، خو له سیاسي بدلون را په دې خوا هر څه بدلون موندلی او روانې بهرنۍ مرستې هم د هیواد د اقتصادي ستونزو د حل لپاره ګټورې نه بلل کېږي. غوښتنې داري چې د افغانستان شتمني د آزادې او پر بانکي سیستم لګول شوي بندیزونو ته د پای ټکی کېښودل شي. سری میاشتې ټولنې په تیر یو کال کې 250,000 کورنیو سره مرسته کړې ده. د سری میاشتې اونۍ د نمانځونې مراسمو کې مسؤلینو ویلي چې د مرستو رسولو په لړ کې 200 کورنیو ته
حرفوي زده کړو پروګرامونه هم برابر کړي دي. دغه ټولنه وایي زیات شمېر هغه ماشومان چې سخت سوځېدلي، هډوکې مات شوي او په زړه سوري و درملنه هم کړې ده. افغان سری میاشتې ټولنې د سری میاشتې اونۍ ونمانځله. د نمانځنې په دې مراسمو کې د افغان سری میاشتې مسؤلینو سربیره د کابینې غړو هم ګډون درلود. د افغان سری میاشتې ټولنې سرپرست رئیس وایي په تیر یو کال کې 250,000 کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې کړې او هم دا ډول یې 200 کورنیو ته د حرفوي زده کړو پروګرامونه برابر کړي دي. الحمدلله په تیر یو کال موده کې په دې توانېدلي یو چې د 2,500,000 شاوخوا کې کورنیو ته غذایی غیر غذایی مواد او نقدی کومکونه ورسو. سرپرست رئیس وویل د تیر یو کال په جریان کې د هیواد په ټولو ولایتونو کې 190 ګرځنده او ثابت روغتیایي ټیمونو په واسطه 5,000,000 خلکو ته صحي خدمات رسولي دي او هم دا ډول په کور دننه او بهري سخت سوځېدلو په زړه سوري او مات شو هډوکو لرونکو ماشومانو درملنه هم کړې ده. تیر یو کال کې کوم صحي خدمات چې موږ وړاندې کړي د کورونا څخه د پوهاوي یا د سیار ټیمونو د ثابت کلینیکونو دا موږ تقریبا په یو کال کې 5,000,000 صحي خدمات موږ خلکو ته رای کړي. الحمدلله چې دا د تیر کال په نسبت باندې 2 چنده رسیږي. په نمانځغونډه کې د چارو اداري رئیس د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند پیغام هم ولوسته چې پکې د افغان سری میاشتې ټولنې د ملاتړ تر څنګ ډاډ ورکړی و چې د یادې ټولنې خپلواکي به ساتي. د افغانستان اسلامي امارت د افغاني سری میاشتې له مرستو خدمتونو څخه د مننې تر څنګ ډاډ ورکوي چې د یادې خیریه ملي ټولنې د نافلیتوب او خپلواکۍ درناوی او د خیریه چارو په ډاډ او سمه توګه پرمخ بیولو کې د دې ټولنې ملاتړ کوي. په پای کې افغان سری میاشتې ټولنې د رضاکارو ځوانانو په واسطه د هیواد په ټولو ولایتونو کې د مرستو راغونډولو کمپاین هم پیل کړ چې شپږ ورځې به دوام وکړي. د یادې ټولنې مسؤلین وایي په راتلونکي کې پلان لري چې د نوي تخنیکي وسایلو په واسطه له خپلو هیوادوالو مرسته راغونډه کړي. ما میخوایم منابع عایداتي خود بخشی از دیجیتال بسازیم و از تسهیلاتی که دیجیتال به ما سهولت ایجاد میکنه از او استفاده بکنیم. بر یک هموطن ما بسیار سخت است. از دورترین نقطه افغانستان همت میکنه میخواد 100 افغانی خود برای هلال احمر کمک بکنه، اما اونجا بانک نیست، اونجا سهولت انتقال پول نیست. میخواهیم با استفاده از دیجیتال، از موبایلی که در اختیار هر هموطن هم شهروند ما هست از او استفاده شوه. سری میاشتې د تاسیس پوره 8 کاله تیریږي چې د یو غیر سیاسي سازمان په توګه د نړۍ یو سیمه هیوادونو کې خپل چارې پر مخ وړي او زیانمن شو خلکو او کورنیو ته مرستې رسوي. دغه ټولنه د نړیوالو ملاتړ کوونکو خیریه بنسټونو تر څنګ په کور دننه هم د مالي ملاتړ په موخه له هیوادوالو مرسته راټولوي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې د اقلیم نړیواله اونۍ ونمانځله. غونډه کې په چاپیریال ساتنه، د هوا ککړتیا او تودوخې پر لاملونو خبرې او د مخنیوي پر لارو چارو بحثونه وشو. مسؤلینو د ځنګلونو په ساتنې او د هغو پروژو په بشپړولو هم ټینګار وکړ چې له تیرو کلونو نیمګړې پاتې دي. د چاپیریال ساتنې ادارې د اقلیم بدلون نړیواله اونۍ ونمانځله. په دې تړاو جوړې شوې غونډه کې د اسلامي امارت لوړ پوړو چارواکو او د یادې ادارې مسؤلینو په هغو لارو چارو او امکاناتو برابرولو خبرې وکړې چې د چاپیریال ساتنه کې رغنده رول ولري. مسؤلینو پر نړیوالو غږ وکړ چې پر هغو پروژو د کار وکړي چې نیمګړې پاتې دي. موږ د یونیف، یونډیف، جیپ او جیسیف ته ټولو څخه دا غوښتنه کوو چې د افغانستان په هغه برنامو یا هغه پروژو کې برخه واخلي کوم چې دوی مخکې تعهد په دې کړی وو. بیا موږ پر دې غږ کوو دا چې افغانستان در 30 کاله جنگ ځپلی دی. حقیقت کې هم دا دی چې افغانستان باندې مختلف نوع تسلیحاتي ابزار استعمال شوي دي. د افغانستان فضا خراب کړې ده. د چاپیریال ساتنې ادارې مشر بیا وویل چې په دې برخه کې هڅې روانې دي او هڅه دا ده چې د تودوخې مخنیوي او پاک چاپیریال لپاره کوټلي اقدامات ترسره کړي. د طوفانونو، بارانونو اورېدل دا هغه په نتیجه کې د شدیدو سیلابونو راوتل، د تودوخې د درجې لوړوالی، دایمي وچکالي، د کرنیزو تولیداتو کمښت،
د حیواناتو او نباتاتو د امراضو او آفاتو زیانوالی، د نړیوالې تودوخې لوړیدل او د طبیعي یخچالونو ویلې کیدل، دا ټوله په دې اثراتو کې شامل دي. په غونډه کې د ریاست الوزرا دویم مرستیال هم وینا وکړه او ویل چې پر داسې پالیسۍ کار کوي چې شته ننګونې له منځه یوسي. امارت اسلامی افغانستان متعهد است از طریق ساختن پالیسی ملی برای اداره محیط زیست افغانستان و همگام و هماهنگی با دیگر ارگانهای زیردخل در رابطه با تغییرات اقلیمی. ما انشاءالله یک جا کار میکنیم تا به حیث یک عضو جامعه جهانی تا بتانیم هم طبیعت خود افغانستان را به شکل مثبت حفاظت نماییم. ورته مهال د بهرنۍ چارو سیاسي موین بیا نړیوال ملامت کړل چې دوی د لامل شوي چې د افغانستان چاپیریال د دوامداره جګړو په وجه خراب شي، ځکه چې د افغانستان محیط د افغانستان فضا او هوا چې خرابه کړې ده، په دې کې د دنیا ملکونه هم غټ رول درلود او درلوده، خصوصا د سلاحو د استعمال په ارتباط باندې چې پخواني شوروي او اوسني ناټو او امریکا دا استعمال کړی دي. اوس دا اخلاقی وظیفه، مورال ډیوټي ده روسانو، آسیای میانه، اروپا، ناتو او امریکا ده چې افغانستان ته په دې باره کې په دې ارتباط باندې خپل اقتصادي او تخنیکی همکارۍ ته دوام ورکړي ترڅو دا مشکل له افغانستانه حل شي. د اقلیم بدلون نړیواله اونۍ داسې مهال افغانستان کې منزل کیږي چې د نړۍ ګڼ هیوادونه د تودوخې مخنیوي پر لارو چارو او په دې برخه کې د دولتونو د مشترکو هڅو او کار باندې ټینګار لري ترڅو د راتلونکي لپاره د انساني ناورین مخنیوی وشي. کابل کې په یوه بله غونډه کې د لاس مینځلو نړیواله ورځ ونمانځل شوه. د روغتیا، پوهنې، حج، اوقاف او کار وزارتونو په ګډه د یوې غونډې پر مهال د ورځې په ارزښت او خلکو ته په ځینو سپارښتنو دغه ورځ ونمانځله. مسؤلینو روغتیا پالانو زیاته کړه صحت ته نه پاملرنه او د لاس نه پرېمینځل له کرونا او ګڼو نورو ناروغیو سبب ګرځي او باید پاملرنه ورته وشي. دا غونډه د لاس مینځلو د نړیوالې ورځې په مناسبت کابل کې جوړه شوې. غونډې ته د روغتیا، پوهنې، حج، اوقاف او کار وزارتونو مسؤلینو وینا وکړي، د یو لړ ستونزو یادونه او سپارښتنې وکړي. د روغتیا وزارت مسؤلینو په خبره صحت ته نه پاملرنه او د لاس نه پرېمینځلو له کبله انسان ته ګاډي وژونکي ناروغۍ پیدا کیږي چې په زیاته کچه پکې ماشومان خپل ژوند له لاسه ورکوي. د روغتیا د نړیوال سازمان په د معلوماتو له مخې نه چې تقریبا هر کال د نړۍ په کچه یو میلیارد اشاریه و کسان چې دي د 50 کلونو څخه کم ماشومان د نس نس ناروغۍ په وسیله په مرض باندې اخته کیږي، چې دغه جملې څخه نیم میلیون چې دي ډیری خپل ژوند د لاسه ورکوي، او هغه څوک چې د مور او د پلار او د ملت او د کورنۍ سترګې ورته په لاس لاره باندې دي، چې هغه به زما ستونزې حل کوي، هغه به د الله د دین خدمت کوي، د وطن خدمت به کوي، هغه د همدغې په نتیجه کې ژوند خپل د لاسه ورکوي. او همدارنګه په 2018 کال کې نږدې یو میلیون د 50 کلونو کم ماشومان د سینه بغل له امله ژوند له لاسه ورکړ، شامل همدغه د نظافت نه مراتول و. سربیره پر دې په 2018 کال کې 1.9 میلیونه ماشومان په مزمنه خوارځواکۍ باندې اخته شوي دي، شامل همدغه د نظافت نه مراتولای و. روغتیا پالان هم د کرونا په شمول د ګڼو نورو ناروغیو مخنیوي لپاره د روغتیایي سپارښتنو په ډول وایي که د لاس مینځلو برخه کې بې احتیاطي وکړل شي بدې پایلې لرلی شي. داسې ده چې د امراضو په انتقال کله چې موږ د ساري امراضو او انتاني امراضو نمونه اخلو، په دې کې مختلف ناروغۍ منځته راتلی شي، لکه سینه بغل، اسهالات، زیړې، کرونا وایرس، ریزش او زکام. او ریزش او زکام په خپله واضح معلومه ده چې عربي کې مقوله ده چې الزکام ام الامراض، چې زکام مور د مرضو ده، او د دې انتقال د پرنجینه ټوخینه سانه کیږي. نو چې کله یو ماشوم اوپرنجېدو یا یو بل ورسره لنډ ناسي، نو د هغې د خولې افرازات د دې په ګوتو باندې پرېوتل. اوس د یوې خوا هغې تنفس کړو، خو د بلې خوا هغه ځي په دې دغه باندې چې دی خوراک کوي په دې لاس باندې، نو هغه هغې ته انتقال شو. د روغتیا وزارت مسؤلینو بیا دې برخه کې خلکو ته د عامه پوهاوي او ځینو سیمو کې د روغتیایي امکاناتو د ورکړې خبره کوي.
ما تقریبا پروژه های متعدد به سطح ولایت حالا داریم. در کاپیسا حالا ما امروز ایرام امضا کردیم در نینگرهار و در کاپیسا کمی به شکل پیشرفته تر برای مردم ترویج شود و در اون پخش کرده شود و حتی اسباب نظافت برایشان داده شود و از طریق تلویزیون و از طریق رسانه های متعدد که هست زیر کار هست و عملا شما را میبینید. د اکتوبر 15 د لاس پنځلو نړیوالې ورځې نه داسې مهال افغانستان کې یادونه کیږي چې له وروستي سیاسي تحول وروسته د افغانستان روغتیا سکتور سره ګډو نړیوالو مرستندویه سازمانونو مرستې محدودې کړې او له کبله یې په لرې پرتو سیمو او بانډو کې روغتیایي خدمتونو ته خلکو لاسرسی کم شوی دی. دغې غونډه کې همداراز خلکو ته د عامه پوهاوي او د سالمې روغتیا لپاره د روغتیایي سپارښتنو په عملي کولو ټینګار وشو. کندوز کې د بې کیفیت او تاریخ تیرو درملو د راټولولو کمپاین پیل شوی دی. مسؤلین وایي په دې لړ کې شاوخوا وټونه بې کیفیت او تاریخ تیرو درمل راټول کړي. د عامې روغتیا ریاست مسؤلینو هغو کسانو ته د سخت چلند خبرداری ورکړې چې بې کیفیته درمل پلوري او تاریخ تیرو دوا ساتي. کندوز کې دغه بې کیفیت او تاریخ تیره درمل چې په تیرو شپږو میاشتو کې له درملتونو راټول شوي دلته د مسؤلینو له لوري سوځول کیږي. کندوز کې د عامې روغتیا مسؤلین وایي په مرکز او اړوندو ولسوالیو کې کمپاین پیل کړی تر څو له ټولو دواخانو لیدنه وکړي، بې کیفیته درمل ترې راټول کړي او هغوی چې له قانون سرغړونه وکړي دوی ورسره قانوني چلند کوي. په عامې روغتیا کې د فارمسي مسؤول وایي هره ورځ شاوخوا اووه درملتونونه مجازات کوي چې تر ډېره یې د قانون ماتونکو لاس لنډ کړی دی. عامه روزه زموږ ټیم بررسي په ښار کې ګرځي. عامه روزه اووه دواخانې، شپږ دواخانې، پنځه دواخانې، خو شکر ځای دا دی چې تعداد د متخلفونو استاسته کمیږي. پوهیږي چې ټیمونه ګرځي، بررسي جریان لري، نو انشاءالله چې دوی هم نور تخلفات نه کوي. د درملتونونو د اتحادیې مسؤول بیا وایي د بې کیفیته درملو په راټولولو کې د عامې روغتیا له ریاست سره همکاري کوي او چا ته به اجازه ورنه کړي تر څو بې کیفیته درمل وپلوري. مال د اجبار انتقال دادیم و به حضور تماما بینندگان و همشهریان خود ما ایره هدر ساخت. خلک بیا د عامې روغتیا ریاست له دغه اقدام خوښ دي او له سوداګرو او درملتونو غواړي چې د بې کیفیته درملو له وارداتو ډډه وکړي. رئیس اتمی ستایو چې دا کاملا په جای اقدام ده چې تاریخ کمه دوانه هم خواهش کوو چې څوک تاریخ کمه دوا خرڅنه کی او هغه نه هم غواړو چې دغه بې کیفیته دوا وارد نه کی. دوای تاریخ گذشته را که از شار قنده جمع‌آوری کرده بود امروز با مقدار هفت تن را در اینجا هدر نموده. از این اقدامشان یک جهان سپاس و از دواخانه والا و از تجارا خواهش مندیم که دوای بی کیفیت را در ولایت قندس وارد نکنند. یک اقدام نیک است، فقط همین دوای تو رختیر شده را از سطح شهر جمع وارد کرده، امروز در دشت اودان آورده عریق کرده. خواهش ما ریاست صحت عامه همیست که مواد خوراکی اینمی بعضی چیزهایی که بدر مواد خوراکه اولیه و چیزاست اینمی هم جمع آوری کنه تاریخ بی کیفیت آورده عریق بکنه. کندوز کې د بې کیفیته درملو د راټولولو کمپاین داسې مهال پیلیږي چې لا هم په ډیری درمل پلورونکو نیوکې دي چې د خپلې ګټې وټې لپاره بې کیفیته درمل خرڅوي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. مزار شریف ښار کې د ترکیې هیواد ډاکټرانو په همکارۍ او مالي ملاتړ د زر تنه بې وزله ماشومانو سنتولو څلور ورځنی کمپاین پیل شو. ډاکټران وایي دغه کمپاین د مرستندویه بنسټونو په همغږۍ او د ترکیې پا مالی مرسته پیل شوی او زر تنه هغه ماشومان سنتی چې کورنۍ یې بېوزله دي. په مزار شریف ښار کې د زر تنه ماشومانو سنتولو کمپاین پیل شوی. دغه کمپاین چې د مرستندویه بنسټونو په همغږۍ او د ترکیې هیواد په مالی مرسته پیل شوی څلور ورځې به دوام ولري. د دې برنامې مسؤولان وایي دا ډیری هغه ماشومان دي چې کورنۍ یې د سنتولو توان نه درلود. نظر به اون مستحقینی که ما قبلا از فامیلا سروه داشتیم، اما فامیلای سروه شده را که پیش ما مستحقین ثبت بودن و امروز ما به تماس شدیم، اطفالشان را ثبت کردیم به خاطر ختنه. په همدې حال له ترکیې هیواد څخه راغلي ډاکټران د ماشومانو د دې ډله ییز سنتولو په اړه داسې وایي. زموږ موخه له دې برنامې څخه د بې وزله افغانانو لاسنیوی او په سمه توګه د ماشومانو سنتول دي. شونې ده چې زموږ دغه پروسه به د بلخ سربیره تخار کې هم پیل شي. د دغې برنامې جوړېدل په اوسنیو شرایطو کې د زیات شمیر ښاریانو له تود هرکلي سره مخ شوي دي.
دغه خاریان لا بې وزله کورنۍ سره دا یوه لویه مرسته بولي. کسی که توانی کار هم نداشته باشه، همین رسم و رواج و عناناتی که مثلا میتونه کمرشکن باشه برای یک تعداد از خانواده ها، این یک برنامه برای زنها بسیار آسان تمام شود و تشویق شود خیلی از گروه های خیرین دیگه که بیتونه این برنامه ها رو داینده همچنان راندازی بکنه. ما از همه کشورها خواهان هستیم به این عرصه خدمت کنه برای وطن ما. ما بسیار به فقر قرار گرفتیم، همه مردم به فقر قرار گرفتن. د یادونی وارده چی پده ورستوی کلونو که مزار شریف خار که دا لمرای زلده چی دا ترکی هیواد للوری دا افغان ماشومانو دلعیز سنتولو کمپاین پیلیگی. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، مزار شریف خار. پکتیا کې د لرګیو کاروباریان و اسلامي امارات ورته د لنډ مهال لپاره نور ولایتونو ته د وچو لرګیو د وړلو اجازه ورکړې. دوی وایي سږ کال یې خرڅلاو د تیرو کلونو په شان نه دی او ډیری خلک یې د ژمي لپاره د اخیستلو توان نه لري. پوښتنه دا ده چې حکومت دې د وچو لرګیو انتقال ته د اوږد مهال لپاره اجازه ورکړي. د پکتیا مرکز ګردیز او د ولسوالیو د لرګیو خرڅلا واډو کې د نورو کلونو په پرتله د لرګیو بازار سوړ دی. دغه موسم کې کاروباریان نورو ولایتونو ته لرګي انتقالوي، خو سږ کال یې د کابل په ګډون ګڼو ولایتونو کې پیرودونکي کم دي او لامل یې د خلکو بېوزلي بلل کېږي. نورو پرتله لږ کمزوري شوي دي او اوس وخت کې په کابل کې اډه ډېره کمزوري ده. لرګي ډېر ولاړ دی او خرڅېږي نه، قیمتونه یې کم شوي دي. ریټونه مختلف مختلف اوس چې د بند شو داسې ده کې لږ ریټونه سجګ شوه، اوس بیا کله کله سن کله اته سوه اته نیم سوه داسې ریټونه چلېږي. اسلامي عمارت د لنډ مهال لپاره نور ولایتونو او سیمو ته د وچو لرګیو د انتقال اجازه ورکړې، خو خلک وایي چې له بېوزلۍ سره مخ دي او دغه انتقال دې اوږد مهاله شي. د پکتیا خو دغه سرمایادو دغه نیسغه چلان دی، ورزګور چلان دی، دغه سرمایه چلان دی، دغه چینی پکتیا خو ټوله غار دی، پټای نه لري، بل شی نه لري، بوغ نه لري، میوه نه لري، بل شی نه لري. کور دی باید چې دا د وچو لرګیو د اجازه ویر شي. د لرګیو اډو کې کاریګر هم له خپل کار ناراضه دي او وایي چې اونۍ کې ورته یو یا دوه ورځې کار پیدا کیږي. کاروبار خو د تیر کار په پرتله خو هر سړي ته بهتره معلومه ده چې ټول وس همداسې لوړ شو، داسې لوړ شو، وزګار یو. بس الله دې رحم وکړي، ډېر سا حالات راغلی دی. کلو به دا ټیم ډېر تیز کاروبار و، ساکل چې دی بیخي ضعیفه ده او نورو کلو به ډېر دنډ کې و، ساکل ډېر ضعیفه ده. اسلامی امارت هیواد کې د ځنګلونو په غوڅولو او د لرګیو په انتقال بندیز لګولی، خو د پکتیا د هغه سیمو اوسیدونکو چې غرونو کې ژوند کوي وایي چې که پر وچو لرګیو بندیز اوږدمهاله شي له لوږې سره مخامخ کیږي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. بلخ کې بیا بڼوال د تازه میوو ساتلو لپاره د سړخونو له نشتوالي شکایت کوي. بلخ کې تیر کال د انارو حاصلات 2,368 ټنه و، خو سږ کال د وچکالۍ له امله حاصلات کم دي. بڼوال د انارو سږني حاصلاتو ته که څه هم خوښ دي، خو له حکومت د معیاري سړخونو بهر ته د صادراتو غوښتنه لري. دا د خولم ولسوالۍ تاشقرغان هغه سیمه ده چې د هیواد په شمال کې انار ښه نوم او بازار لري. دلته بڼوالان د انارو له سږني حاصلاتو خوښي څرګندوي، خو له حکومتي مسؤولانو څخه د ملاتړ غوښتنه کوي. انار مو امسال بسیار بیشتر است نسبت به سال قبلی. قبلی بیشتر است. ما باید از تجار داخلی سودا میکنیم، تجار داخلی از ما میخره، جمع‌آوری میکنیم. د ولایت های مزار و سمنگان و پلخمری و بغلان و شبرغان روان میکنند. این از این حاصلات ما استفاده میکنیم. د معیاري سړخونو نشتون به هر ته د انارو کم صادرات او طبیعي آفات رامنځته کیدل هغه ستونزې دي چې ګڼ شمیر د انارو کاروباریان او کروندګر ترې سر ټکوي. نظر د سالهای گذشته امسال ارسال خلم انارش بیشتر است از سالهای قبل. ما سردخانه نداریم، انارای ما که ما میچینیم در حالت ضایع شدن است که سردخانه نداریم، در سردخانه نگهداری کنیم. فعلا به مدتی 20,000 تا 30,000 سر انار خودم خریداری کرده ایم،
ولی سردخانه ندارم که ما خواهش میکنیم که برای ما وسایل سامانالات بده مثل از قبیل قیچی و عرو که تا وسایلات ما بیشتر شد ما خشاوه و نگهداری خوب کرده تانیم دیگه همین که برای ما خلطایی که شای آفتاب انار ما را نسوزانه زلال نرسانه که ما تا وسایل صحیح برداریم په همدې حال د بلخ کرنې او اوبو لګونې مسؤلان بلخی کروندګرو او بڼوالانو ته په راتلونکو کې د پوره ملاتړ او همکارۍ ډاډ ورکوي وایي هڅه کوي تر څو د بڼوالانو او کروندګرو یادې ستونزې ورحال کړي و امسال نظر به خوشسالیا و کمبودیاب و کرمی بینی انار تقریبا 2-3% باعث کاهش محصولات انار در ولسوالی ها در ولایت بلخ گردیده که کاهش انار باعث ازی شده که حاصلات باید کم باشه. ریاست زراعت در بخش دیاقانایی که انار میکاره همیشه اینا را حمایه کردن و بعضی موسساتی همکار است که در قسمت احداث باغای جدید با سیستمای جدید با شیوه‌های جدید در اختیار دیاقین قرار داره. اروه د یادونی وړ ده چې د بلخ ولایت تاشقرغان انار د هیواد په کچه دریم مقام او په بازار کې د خنوم ترڅنګ ګڼ شمیر پیرودونکي هم لري. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، تاشقرغان سیمه. له تاسو خپلو ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو همدومره وه.